پیښور کې د اجتماعي ودونو دستورار جوړ شوی دا چې پکې د ودونو جوړو ته د واده مفت سامان ورکولی شي تفصیل معلومو د خپل همکار سلمان علی شانه جی سلمان تفصیلات نو خبر کړي اجی بالکل د تیر کال په شان د دازل هم د الخدمت لخوا اجتماعي ودونو دستورار جوړ شوی دا په دغه دستور کې هم تقریبا شلو جوړو ودونو چې کوم دینو اغه نن کولای شي په دغه والی سره یو نامی مون سره موجود درځي غي سره خبره ترې کو چې اغه نن څومره خوشاله دي د دوی واده دي دا ته وایي چې اول خو تاسو مبارک شه بیا دا وایي چې څومره خوشالي نن د الخدمت لخوا دغه دستورار جوړ شوی دا مونږ ټول نمخ کې د الله تعالی نه ډیر ډیر خوشاله او بیا د خدمت جماعت اسلامي نه ډیر خوشاله نن سبا ودونه ډیر ډیر ګران دي او دې زمونږ والدینو سر دومره خېګړه وکړه او دې زمونږ دومره هیلپ وکړه مونږ د دین ډیر شکر گزار یو الله تعالی دې درجې بلند کړي او الله تعالی دې نور هم د کامیابی طرف ته روان کړي چې دې بیا نور غریبانو سره مستقبل والا سره هم داسې هیلپ کړي تاسو نن خپل سمره خوشاله خپل نن سمره خوشاله مونږ نن ډیر خوشاله ځکه چې الله تعالی مونږ له دومره د حیا عزت وعده راکو الله تعالی مونږ دومره په حیا عزت په خپل کور کو مونږ له دینه د خوشاله نور بل خبره اړوشته دینه خدانه ته وایي چې هم داسې قسم ودونه اجتماعي پکار دي کنه ولی نه بالکل پکار چې دې سره د والدینو سنا سره خېګړه ورسره شي د والدینو سره او سه هیلپ وشنو دا خو خامخا ضرور پکار چې داسې خلک کوي او جماعت اسلامي لا ډیر مهرباني ستاسو ځل بیا مبارک شه جی کتونکو تاسو خبرې واورې دي دغه ناوی چې دینن څومره خوشاله دي اجتماعي تقریبا شل جوړې دي چې دینن دلته کې واده کیږي او د دې دلته موجود دي او لږ وخت پس په دغه دستور مکمل کیږي دغه حوالی سره دایتا مکمل توګه باندې چې کوم سامانونه دي هغه هم به ورکول کیږي او دغه د پسته و باقاعده توګه یو دستور کې کوم دی رخصت ولې شي جی